دا د شولو بوزغلی دی او دا تاسو لیدی شئ دا نیچرل چې کوم دی مالوچ دی قدرتي لکه ډېر زبردست دی یار دا د هغه دپاره ښایي څه ده کوم ځای نه چې وینه روانه شي که نه ډرګ یو پورې کې هغه ودرئ ها زما ستاسو ډېر ویلاګ دی خو هغه دغه په اردو که یاد شي انځرانو والا یو بل دا د پښتو والا دی دا ډېر زبردست شی دی دا دې سپېرداد نه شوی که نه وګورئ څومره غټه ده څومره غټه ونه ده یا الله خیر زموږ امدادي الله قابو غورځېدلی او دا وینئ دا چې کوم دی بوزغلی دی کوم چې شولې ته جوړېږي بیا ترې وریجې جوړه شي دا اولۍ ویډیو ده چې صحیح په پښتو کې د ښکو که نه دا لیدی شئ داسې